د سیمې هیواد او د نړۍ تازه خبرونه هر غړي د کندوز رادیو څخه مه هېروئ. سلامونه د کندوز رادیو درنو اوریدونکو ستړي مشئ په ماړم د کندوز رادیو څخه د دې ساعت تازه او مهمو وروستۍ خبرونو ته. نن یکشنبه د جوزا یا د غبرګولې د میاشتې شپږمه د 2023 میلادي کال د مې د میاشتې شپږویشتمې نیټې سره سمون لري. روانه خبري غړي درته زه سر احمد سایل وړاندې کوم، خو په سر کې هم د څو مهمو خبرونو سرټکي. د بغلان له سیلاب ځپلو سره څه باندې 2 میلیونه افغانۍ نغدي مرسته وشوه. مالیزیا کې د افغانستان د سفارت سرپرست نقیب الله احمدي د دغه هیواد دفاع وزارت د پالیسۍ له مرستیال تعاون محمد یعنی بن داود سره کتلې دي. او کندوز ولایت کې د فوټبال ویش ورځنی ټورنمنټ د لودینو لوبډلې په اتلولۍ پای ته ورسید. اوسم بشپړ خبرونه. د بغلان له سیلاب ځپلو سره څه باندې 2 میلیونه افغانۍ نغدي مرسته وشوه. د کورنیو چارو وزارت د بغلان له سیلاب ځپلو سره د څه باندې 2 میلیونه افغانۍ نغدي مرستې خبر ورکړی دی. د یاد وزارت ویان مفتی عبدالمتین قانی رسنۍ ته وویل یاد مرستې چې 80,000 افغانۍ ډالر او 1.5 میلیون افغانۍ پکې شامل دي د یو شمېر ملي سوداګرو خیریه بنسټونو لوري مرستې شوي وي چې پرون د نوموړي په مشرۍ د کورنیو چارو وزارت د پلاوي لوري په مستحقو کسانو وویشل شوې. مفتی عبدالمتین قانی چې په همدې موخه یې بغلان ته سفر کړی و، همدارنګه وویل چې یاد مرستې په ګذرګانو ولسوالۍ کې د دې د ټیمونو تر ارزونې او د مستحقو کورنیو تشخیص وروسته وویشل شوې. مالیزیا کې د افغانستان د سفارت سرپرست نقیب الله احمدي د دغه هیواد دفاع وزارت د پالیسۍ له مرستیال تعاون محمد یعنی بن داود سره کتلې دي. مالیزیا کې د افغانستان سفارت په یو خبرپاڼه کې ویلي دغه کتنه کې افغانستان ته د مالیزیایي پلاوي د سفر په اړه خبرې شوې دي. په خبرپاڼه کې راغلی تعاون محمد یعنی بن داود ویلي مالیزیا له کابل سره ښې اړیکې غواړي. او په کندوز ولایت کې د فوټبال ویش ورځنی ټورنمنټ د لودینو لوبډلې په اتلولۍ پای ته ورسید. دغه څرګندونې احمد ناصر خاکسار د کټاخیلو ټیم مسؤل سره په مرکه کې وویل چې د فوټبال دغه ټورنمنټ د راځي چې مخاطره موادو ته نه وایو تر شوال لاندې د هیواد او ملي فوټسال ټیم نړیوال جام ته د لار موندنې او ورزش په برخه کې د ځوانانو هڅې په موخه کندوز ولایت ته کټاخیلو ښوونځي ورزشي لوبغالو کې شاوخوا 20 ورځې مخکې د کندوز او یو شمېر اړوندو سیمو 12 ټیمونو ترمنځ پیل شوی و چې پرون دغه ټورنمنټ د لودینو ټیم په اتلولۍ سره پای ته ورسېده. خاکسار زیاته کړه چې دغه ټورنمنټ د پوهنې ریاست د بدني روزنې مدیریت په تخنیکي همکارۍ او د کټاخیلو مؤسسې په مالي ملاتړ په لار اچول شوی. په پای کې د بریالیو ټیمونو او غوره لوبغاړو باندې ورزشي جامې او ډالۍ هم وویشل شوې. درنو اوریدونکو په خبري غړۍ کې راټول شوي مطالب هم دمرول. تر بلې خبري غړۍ لوی لامبل شه. د سیمې هیواد او د نړۍ تازه خبرونه هر غړي د کندوز رادیو څخه مه هېروئ.